تل چیزی پسر کی وی دسر سائے خدا یارا پیدا کی دا سنر سنائے زو اوس دی دی خوری سکو مشر دی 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 کرمی سکو مشر دی سینیٹر الحاج رشید احمد خان تا خواست کم سلا دروشی او یو سو خبر دو وکی او دی چوتا گس پیغان دو اخبالو مینا مولو تا مولو تا مولو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دولنا والخو زا كماندنت كورم مليشا اي سي سنترال كورم او كماندنت 113 وينك محمد اقبال صاحب ونور زمون دلتا رغلي افسران ودمو دعلاكي مشران نجوانان دلتا تطور را غلی کسان دی دولو تا هر کلی و یستری مشه بخیر را غلی اما رونو زا دولو ناول خوطا سو دولو تا دی 14 اگست مناسبت سرا دولو تا مبارک باد در کن سپدی و ریز بانده پاکستان جوڑ شوه و متا سو تا ازادی ملو شوه و خوزا دولو ناول دا دره خبر کن آدادی تو شکر الحمدللہ شکر الحمدللہ رب العالمین زمو تاسو اللہ تعالی دے اللہ تعالی مو باندے لوئے احسان دا دے زمو تاسو مسلمان پیدا کری ہوں اور بیا پدی خاور باندے پیدا کری ہوں مسلمان پیدا کی دل سدی آغے مقصد ما دا دے زتاسو کچو بہر دنیا اگوری سعودی دبی مبیدانہ کچو امریکی تا برطانی تا یورپ تا غیر مسلم دنیا تلاڑ شی نو آلتا سکون نشتا ایمو دی ملک بحثیت مسلمان شکر الحمدللہ ایمو پا جون باندی ہم سکون دے متدا اعتبار دے و انشاءاللہ جون دا بعد آبادی جون بھی پا غی باندی بام انشاءاللہ متاسو دا پارا سکون بھی ذکر از دائم سکولو نا دے اللہ مو باندی لو احسانم دادے سمو مسلمان پیدا شنو ویم نمبر باندے شکر الحمدللہ سبیا 1947 کے 14 اگست 1947 کے پیو 10 ورز باندے دا ملک پاکستان جوڑ شوئے دے دا اغا ورز وقت 27 رمضان وہ رجاوہ اور دا ملک چدے دا پخبل وجود کی راغلو دیدی ملک دیدی زانتا یو ملک پاکستان اعلان وشولو نما ورونو زه دا د تاسې پوهې دپاره دا خبره کوم زه د دې ملک جوړېدل دې کې څه شک نشته زه مکه او مدینه دا پاکې خاورې دي او د الله په هغه کې دي الله به یې ساتي ولیکن دا ملک څه دی دا پاکستان دام څه دی دا څه په 27 رمضان په 14 اگست 1947 کې دا ملک جوڑی دو نو دے اللہ دا خواہوات سا دا ملک بجوڑی گی دا با دے ٹول و مسلمانانو دے ٹول عالم اسلام سا دے دا با یو وارث ملک ہوئی دا با دے ٹول عالم اسلام سا دے دا دا یو بہادر دلیر و غب و ملک بئی دا با دسی دا دے ٹول عالم اسلام حفاظت بکی امام رونو دا ملک دا چا جوڑ شوئے دے دا چا پڑرامو پا غباندی ندے جوڑ شوئے لکه څنګه سی صاحب خبر وکړه د ملک ازاده د پاره او بیا د ملک جوړېدو د پاره قومونه ډېرې لوی لوی قربانې کوي او تاسو خو دا اوس جنریشن دا خو ډېر لوی شکر وباسو او بیا مو ورته ډېر لوی شکر ایستل پکار دي زموږ ته دا خدای پاک دا ملک یو جوړ ملک را کړی دی موږ سره قدر نشته پکار دا دی چې د دې خاورې د دې ملک مو قدر وکړو اما ورونو دریم خبر از داد تا کوم تو شکر الحمدللہ دا ملک سے جوڑے دو دو ای مسائل ہو و دی ملک تا خدا پاک دسی محافظین ورکڑو سے تیار جوڑ محافظین ہو اللہ دسی محافظین ورکڑو او دسی محافظین سے دی مکے او دی مدینے ایکی تو شک نشتا سا اللہ اخبال حفاظت کئی فرشتے حفاظت کئی امید پارا دا دیرا دی فخر خبر دے سا
څه د افواج پاکستان څه ده د مکې او د مدینې پاکستان نه علاوه د مکې او د مدینې خدمت څه ده هغه هم افواج پاکستان کوي دا یو څو خبرې وې دا خپل ذهن کې وساتوې دا نن څه د سپینې جامې چوې دا خپلې خپلې ښکارې دا د دې ملک وجه ده دا د دې پاکستان وجه ده کدا ملک پاکستان نه وې متاسف ملک وې تاسو ګورې تاسو شام ګورې تاسو عراق ګورې کوم ملک نه ده څنګه په وینو سر کېږي ډېر شکر الحمدلله زه به دا وایم چې د مو د محافظینو د مو د فوج د ادارو دا یو حکمت عملي وه مو وینه ویر کړه مو ځان ویر کړو هغوی حکمت عملی سره څه ده شکر الحمدلله دا ملک پچ شو ویلې 1978 کې 89 کې پاکستان رنگیدو د پاکستان ختمیدو د پاره روس راغلو او الله تعالی ټوکړي ټوکړي کړو وجه پاکستان وا وجه څه ده د مو د اسلامي مجاهدینو هغه وجه باندې روس ټوکړي ټوکړي شو بیا هغه نه بعد 9/11 حکومت واقعا وشوه هغه نه هغه نه بعد 48 ملکونه افغانستان ته راغلو او نن تاسو هغه امریکا چې د هغه تاریخ تبه کیږي هغه امریکا چې هغه په خپل تاریخ باندې د خورې فلمونه جوړوي نن څه ده هغه سوال کوي زاری کوي او د ملک نه څه ده د مو په لګې وینې باندې هغه ملک تبه کیږي لګیا ده د هغه تاریخ ختمیږي دا مو تاسو پاکستان دپاره د افغانستان مجاهدینو دپاره دا ډیره د غوره خبره ده تاسو تاریخ ژوندی شو پاکستان تاریخ ژوندی شو او ان شاء الله یو لس کاله 15 کاله بعد که څوک ژوندی وو دا به ګوري چې د مو ادارو باندې به هغه د غوره فلمونه جوړیږي باقي به ټول نیست و نابود وي زه آخري کې ودرې قومي خبرې کوم زه کمانډنټ صاحب ناسته ایسی صاحب ناسته د مو د 113 ونګ کمانډنټ صاحب ناسته زه دوی ته دا درخواست کوم زه پیسو څه کمې نشته دا ملک به غریب وي خو شکر الحمدلله بیا هم دوره وسایل شته زه دا د قبایلو په دې سیمو کې د پاکستان بیا د خیبر پختونخوا په دې سیمو کې مو هم لیدلی دي تاسو هم لیدلی دي ما خپل دا خیال دی چې دینه ښایسته وطن چېرته نشته دا یو ډېر ښایسته وطن دی خو افسوس خبره دا ده زموږ روډونه مو شته خو دا روډونه مو کچا دي اول خو دا صفایي غواړي ولې چې دا روډونه سټیبل شوي دي ټول سلیپس راغلي دي دا څه دا تاسو دا کندې منډې ولې دي نو دا دا سلیپس راغلي دي دا صفایي غواړي او موږ دا هر څه ته لرو زه دلته یار خو وخت څه دی هغه مو نه خوا کړی دی هډوکی پاتې دی دا هډوکی تاسو ورته څه دی دا راته ټیکو یې موږ دا عرض لرو څه خدای دپاره خدای دپاره څه د دې علاقې اکسپوژر وشي دا خلک به څه دی دا به نور ښه شي دا خلک به څه دی نور د دې ذهنونه به ترقي وکړي او زه آخري کې دا یو خبره کوم زه دا په سمو باندې خو هر ځای کې چشر مناو کېږي په پاکستان او نن شکر الحمدلله په هغه غرونو باندې په هغه غرونو باندې څه چا به وینو څه دلته دهشتګر دي نن هلته کې څه ده جشن ازادي پاکستان مناو کېږي زه تاسو ډېر وخت نه خلم تنګي کوي بنا اوس دا یم زه دا ټیکاله 2020 دا جشن ازادي پاکستان دا کوم بناو شولو ان شاء الله که ژوند دیو بیا به ان شاء الله 2021 کې بیا په 14 اگست باندې دا دا جشن ازادي په دا به ووري زنوي دا په دری ورځې به وي او ان شاء الله ټول پاکستان نه هر ځای نه به مو خلک راغواړو دځکې به مو ته بندوبست کوو او اوس هغه نه علاوه زه دا درخواست کوم کمانډنټ صاحب هم ناست دی ای سي صاحب هم ناست دی چې موږ به 25 ستمبر باندې دا راتلونکې 14 ورځې بعد موږ به یوم دفاع پاکستان په دې ځای کې مناوو
هغې دپاره به مو شپږ ورځونه څه دی په کې دا به انتظام به کوو موږ دوی ټولو ته درخواست کوو زموږ هغه خلک چې هغه ذمه دار خلک دی هغه مو تره وغواړئ هغه دا علاقه مو ګوري او د مو مصائب مسایل مو ګوري ډېره مهرباني خدای مخه لره خوشحاله او آباد اوسئ. ډېره مننه سینیټر صاحب ګټورو.